انا مکی حجازی صاحب حفظه الله دا وړو کې سړی نه دی. تاسو ته پته ده د والد صاحب چې کوم کنه مولانا خیر محمد صاحب رحمت الله علیه هغه په حرم شریف کې تقریبا 40 سال هغه درس کړی دی د قران. ها 40 سال دا غوړې وړه خبره نه ده. بیا مولانا مکی حجازی صاحب فرمای چې زه په 1972 کې په 1972 کې زراغ لما سعودي ته د پلار هغه سیټ چې کوم هغه ما سنبال کو او په 1972 کې ما د قران تفسیر درس شروع کو. او 1972 نه دا اوس چې کوم مونږ لګیاو په کوم وخت کې دا 2024 دی. تقریبا د 1972 نه چې حسابو کې کنه نو 52 سال مولانا مکی الحجازی سے په مکه مکرمه کې په حرم شریف کې د قران درس وکړو. دا وړه خبره ده. مونږ ټولو کې با چې مونږ ټول رايولې شو کنه په مونږ ټولو کې څوک په الحال چې دا کم کسان ناشي و مونږ کې څوک د 52 سالو نشته. هغه د 52 سالو نه الته کې د قران درس کوي او سحر چې دی هغه په عربی کې د قران تفسیر بیانوي او د مازیګری په اردو کې د هغه مجموعه دومره غټه شوې ده چې هغه ته د سعودي حکومت باقاعده هدایت جاری کړو چې دا سکارو که چې ته د خپل مجمع بره چت توخی جوا او د خپل درس چې دی نو دا بره په چت باندې کوه ځکه ستا دا مجمع دومره غټه شوې ده. او مولانا مکی الحجازی سے فرمایل چې یو پیرا د سپاه صحابه والا مولانا خلیل احمد لودیانوی هغه راغې او لودیانوی صاحب چې دی نو وی کتل هغه مجمع ولید کنه بره په چت باندې نو ما ته وی چې یاره تا ته ډېره زیاته مبارکي او زه تا ته ډېره زیاته مبارکي در کومه ځکه چې دا دومره غټه مجمع دلته تا په حرم شریف کې راجمع کړې ده. دومره غټه مجمع خو زمونږ په پاکستان کې د سپاه صحابه په جلسه کې ني لکه راته چې دلته څومره خلک راجمع کړي دي. نو دا وړه خبره نه ده. هغه ګوري زمونږ د احنافو الته دومره مضبوط आवाज دومره مضبوطه چې هغه ګوري زمونږ د احنافو څومره غټه دفاع کوي ډیره زیاته دفاع کوي. ګوري داسې خلکو دا په هر منځ کې دعا کوي چې الله دیلا د برکتونو زندگی ورکی او د دې دا سور چې کم دی دا په زمونږ په سر باندې الله اوساتي. دا زمونږ د پاره ګوره د رحمت نه کم نه دي. نو تاسو په هر موږ کې داسې بزرګانو لپاره دعاګانې کوي. نو داسې د خلکو ته درخواست کومونګه چې تاسو داسې خبر چې پاغي باندې دا غزل د دومره تکلیف ورسېد چې د ځړنه به دعا وخته نو هغه به دعا ته ولې جوړ شو ځکه چې داغه د مرګ دا خبر بار بار د دروغ او د شرکی او دروغ خو د خلکو عادت شوی دی. زمون لکه دا خو عام خلک دي دروغ یو دی پرې پکې د جامعه الرشید مفتی عبدالرحیم صاحب مو هغه ویلو